بسم الله الرحمن الرحیم دویمی برخی تا رسیدلیو لسم درس پینزه دیرشم صفحه رازو پا درس پانی پیل کرد تیر درس کی منگو تاسو بازی جملی اخستیوی چی چنگا جملی پا آسانی سر جوڑی گی چنگا اسم اشاره جمع زمیر جمع یو کلمه یا لغت یا مفرد یو زیشی او مخاطب دپاره مفهوم ورکړي مخاطب تری صحیح فایده واخلي د جملې مجرور کړي مختلف طریقو باندې بعضی د مذکر دپاره او بعضی د مؤنث دپاره الله تعالی دی وکړي شول تری فایده اخستی وي راځو د نن ورځې درس ته لسم درس ته د چې لسم درس ټول په دې رابطه دی چې څنګه په عربی ژبه د عربي مینوال تلفظ وکړي څنګه تلفظ صحیح شي د عربي ژبې تلفظ په عربي ژبه باندې ادا او د هغې عبارت څنګه باید ولوستل شي دا درس په دوو برخو باندې ویشو لومړی اصوات دي په دې وروسته انشاءالله رڼا واچو چې اصوات څه معنا او بیا وروسته ان شاء الله په اخره کې به دا اوریدو پی چې دا غیڅ څخه استفاده وکړو تر څو وکولې شو د عربانو په شان معنی په عربي ژبه باندې تلفظ وکړو راځو درس ته ذیل ولم تاسو را سره متوجه اوسئ د العربیه بین یدی کتاب دویمه برخه لسم درس پنځه دیرشمه صفحه الوحده الثانيه الدرس العاشر الأصوات وفهم المسموع أولا الأصوات رازو معناتا الوحدة الثانية دويما وحدة ياد كتاب العربية بين يدي كتاب وشبارة سبرخو بانوشل شوية دويما برخة الدرس العاشر لسم درس الدرس العاشر لسم درس الأصوات وفهم المسموع الأصوات جمد صوت معنى أوازنا صوت أواز أصوات جمد معنى دير أوازنا وفهم المسموع تتشي أواز أوري داغي تخفي دا أخسل داغي فهم داغي نتفي دا أخلي اول منگو تاستا دا الف او دا عين دا حرف اواز منگو تاستا خي دا غي تلفز خي مخي منگو تاستا فدي رابطة باني معلومات حاصل کرو چه تسنگا با دا حرف مخرج معلومو هر حرف چه دا خبل مخرج نا اداشي نو بيا منگو تاستا پا صحي طريقي سرا دا غي حرف تلفز کولشو د چې موږ تاسو مخکې وایو چې څنګه حرف د خپل مخرج څخه ادا کیږي یا مخرج څنګه پیژنو موږ تاسو وایو چې حرف په خپله باید غړوندې راشي په حرف باندې یا ساکن شي حرف په اوله کې همزه متحرکه باید موږ تاسو راوړو الف زبر والا الف په اوله کې چې موږ تاسو راوړو خپله د حرف مخرج معلومیږي راځو تمرین ته التدريب الاول التدريب الأول لمرني تمرين استمع وأعد استمع وأعد استمع أمر لي موتا تاوي واورا وأعد أو بياي تكرار كرا تشيشي أوري بياي تكرار كرا زكا بدك تمرين كي كسر تزررت بايد دهر عربي من نوال دزان سرا كسر تولري تصوتي نواوري أو تلفزي صحيشي ورسره ای دا اوریدو قوت هم دا عربی جبی سر اشنا شی شی ترسو دا عربی جبی سقا پس ای طریقی بانی فیدا وخلی لمرنی کلمه منگو تاسو چو کلمات را کلی چی پا آغی کی لازیمی دا عین او دا الف حرف استعمال شوی یا دا همزی حرف دوارا باید استعمال شوی ترسو سعی تا لفظو کرو پا دی باندی زکا چی طول تمرین دا دی پا رابطه ده
د عین او د الف په رابطه باندې ټول تمرین دی. لومړنۍ کلمات زی تاسو لولم تاسو سره متوجه شي څو کلمات راکړي چې په هغې کې عین لفظ استعمالیږي باید څنګه تلفظ شي. عمر، عمر، عمار، عمار، عليكم، عليكم، عبد الله، عبد الله، العباس، العباس، عمه، عمه، سعد، سعد. بعضو معنا ته ترجمې ته عمر نوم دی، عمار هم نوم دی، علیکم معنا پتاسو، علیکم معنا پتاسو، عبدالله نوم دی، العباس نوم دی، عمه د هغه تره، عم معنا تره، عمه ها زمیر راجی کیږي غائب ته، مطلب د هغه دریم ګړي تر ضمیر متصل ده د دې سره یو ځای راځي. سعد نوم ده. راځو دویم تمرین ته، التدریب الثانی، دویم تمرین، التدریب الثانی، دویم تمرین. استمع واعد، استمع واعد، واورا او بیای تکرار کرا. چیر تخپل کتابون تزیر شو پنز در شما صفحه کی منگو تاستا چو جدولی را کول شوی، چو خانی را کول شوی، ده هر خانی تسر باندی یا الف لیکل شوی یا عین دو حروف لیکل شوی. معنا ده چې عربي مینوالته د الف حرف تلفظ غای چې څنګه به پی تلفظ د کوم ځای څخه به ادا کړي، ورسره د عین حرف تلفظ غای څنګه به په عین باندې تلفظ کوي او د کوم ځای څخه به عین ادا کوي. ځکه حرف چې د خپل مخرج څخه ادا نشي د حرف په کلمه کې معنا غلطیږي، بالکل بعض وخت بالعکس معنا ورکوي. راځو دې ته باید متوجه شو، دا چې د الف د همزی او د عین حرف دواړه مخرج تقریبا نږدې دي، د دې په خاطر باندې عربي زده کوونکو ته کتاب دواړه حروف په یو ځای باندې راوړو، ځکه ډیر کره دي زموږ استاسو په لهجه کې یا زموږ استاسو په خبرو کې دا خطایانې موجودې وي چې د الف په ځای باندې عین بعضي کسان استعمالوي، مفهوم ترې غلط اخیستل کیږي، معنا ترې غلط اخیستل کیږي، نو دې ته غلطي ویل کیږي. باید حرف د خپل مخرج څخه ادا شي، ځکه کتاب دواړه حرفونه په یو ځای باندې موږ او تاسو ته راکړه، تر څو د الف په ځای عین تلفظ نشي، د عین په ځای الف تلفظ نشي. او بعض داسې کلمات په دې تمرین کې راکوي چې په هغې کې اکثره خلک غلطي کوي، د الف په ځای عین استعمالوي، د عین په ځای الف استعمالوي. راځو کلمات ته یا لغات مفرداتو ته ځیر ولم تاسو سره متوجه شي. علیم، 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 علیم. د علیم په ځای کې څوک علیم وای غلط دی معنی، یا د علیم په ځای څوک علیم وای معنی غلط ده. دواړه حرفونه مخرجونه سره نږدې دي، یعنی متقارب مخرج دي، مخرجونه سره نږدې دي،
دی په خاطر باندې کتاب کوشش کوي چې د عربي مینوال او عربي زده کوونکو باید تلفظ صحیح وي. اتت اتت عتت عتت ارضها ارضها عرضها اسير عسير. دا چې موږ مخکې هم دا تمرین ویلو صرف معنی پاتې وه چې باید معنی کړو، نو ځکه زه زر زر لولم ترڅو خپل هدف ته ورسېږو چې هغه معنا ده، باید ټول کلمات معنا کړو. اسیر عسیر اتو عتو علم علم يأمر يعمر وأدى وعد يؤوده يعوده سأل سعل تألمون تعلمون سؤال سعال. چې خپل کتابون ته زیری است او خپل کتابون ته متوجه است، نو موږ تاسو ولیدل چې د دریو جدولونو یا د دریو خانو څخه موږ تاسو دوه خانې واخستې. راځو د دواړو خانو معناګانو ته هم ترجمې ته په پښتو کې دغه کلمات څه معنا لري راځو دغه معنا اخلو. یا کچیرته د علیم په ځای علیم وویل شي څه معنا لري، یا کچیرته د علیم په ځای باندې علیم وویل شي څه معنا لري، په دې باندې ځان سره پوه کوو. علیم علیم معنا دردناک، عذاب علیم الله تعالی چې قرآن کې وایي علیم معنا دردناک. علیم معنا ډیر زیات علم والا، علیم معنا ډیر زیات علم والا. پوی اتت اتت معنا راتګ وکړو، اتت معنا راتګ وکړو. عتت په عین باندې عتت معنا سرکشي وکړه. عتت عن امر ربها الله تعالی چې قرآن کې وایي سرکشی کول نافرمانی خبر نه منل، عتت معنا نافرمانی. ارضها ارض معنا زمکه، ارضها د هغې زمکه. عرضها په عین باندې عرضها معنا پراخواله، عرض پراخواله، ارض زمکه. اسیر معنا بندی، اسیر معنا بندی. عسیر په عین باندې معنا سخت، عسیر معنا سخت. اتو اتو معنا راتګ وکړو، اتو راغله یا راتګ وکړو. عتو سرکشی وکړه، عتو سرکشی وکړه. علم علم ودردیدو، دماغ علیم علم علیم علم علیم اتت اتو عتت عتو طول تقریبا یو قسم افعال دی. کله کله د صرف په وجه نه پکې تغییر راځي. علم معنا ودردیدو، علم معنا پوی شو، علم معنا پوی شو.
یأمرو امر کوي، یأمرو معنا امر کوي، یعمرو معنا عمر زیاتیږي، وخت په وخت باندې عمر زیاتیږي. وآدا وآدا معنا جواندي خخول، وآدا جواندي خخول. الله تعالى شو إذا الموؤودة سئلت. وعدا وعدا يوكرا، وعدا وعدا يوكرا. يؤوده يؤوده معنى يثقله معنى درنديجي، أما غد وأدا فعله درندول، خلش خخشي لازم يخارب باريجي درنديجي. يعوده يعوده بعين مندي بختنا كول، عيادة المريض شورت منغو تاسو وايو بختنا كول ده مريض بختنت عيادة المريض. ويلكي سأل سؤال وقرو، سأل سؤال كول، سأل سأل معنى وتخذو سؤال تخيتوي سعالة وتخيدو. شكال سينا خرابشي لازمي مريض تخيجي داغي حالتا سعال ويلكيجي. تألمون تألمون معنى تاسو درديجي، تاسو درديجي. تعلمون تاسو فهيجي. سؤال معنى بختنا، سأل بختنا وكرا، سؤال معنى بختنا. سؤال تخيط وي من قوتاسو يو تكليف دي ومرز دي انسان تا رسيجي، سؤال معنى تخي. جاء جاء جاع جاع. أجزأ أجزأ أجزع أجزع أجزاء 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 أجزاء. إرجاء إرجاء إرجاع إرجاع. جزاء جزاء جزع جزع. يقرأ يقرأ يقرع يقرأ. أزو معناته يترجمتي جاء معنى راتق وقراغي راتق يارتلل. جاء جيم ألف همزة معنى راغي. جاع جاع جيم ألف عين معنى وقشو، جاع معنى وقشو. أجزاء أجزاء توتي توتي كلو يوشي توتي توتي كول بتصبر خبانيشل. أجزاء من غطاسوي لانكي داغشي بصوبر خباني ويشلو بداغي حالات من غطاسو بايدو أجزاء توتي توتي كلو ببر خباني ويشلو. أجزاء أجزاء معنى شكاياتي وكلو. أجزاء جازي بازي من غطاسو هم ورد جازي بازي بخطوك بازي كسان استعمالوي. أجزاء شكايات كول. أجزاء أجزاء جمع جزء ده ديري تكري ديري برخي
اجزاء ډيري برخي اجزاء اجزاء ډير شکایتونه اجزاء شکایت وکړو اجزاء ډير شکایتونه ارجاء ارجاء معنا د اطراف بن رزق طرفونا ارخونا ارجاع ارجاع راگر زول بیا راگر زول تا ویل کی جزاء جزاء معنا ټوکړه ټوکړه کړو اجزاء ټوکړه کړو اجزاء ډیر ټوکړي جزاء واستلهان ټوکړي ټوکړي کیدا جزع شكايتك يقرأ الولي يقرأ معنى الولي يقرأ يقرأ تكي قرع أصلا تكولت ولتي يا تكارتا يقرع تكي تطول حق كلماتو چه متقارب المخرجو معنى دوارو حرفونو مخرجونا یا پا دوارو حرفونو من تلفز كول نجديو تقريبا مخرجونا نجديو چه تنگا سي تلفز شي دا دي پا خاطر منغتاستا مختلف كلمات را کريو ترسو عربي من اول عربي زدكون كي وكول شي بسهي طريق سرا عربي جبا يادكري او هر حرف دخبل مخرج سخا اداكري خباي طول عربي من اول عربي زدكون كي دا پياد ولري چي دا عربي جبي كلمة لغت ما نكول فقط زانت لغت ما نكول سخ مشكل کرده باید عربی لغات یا هر جبی لغت کلمه کلمنگو تاس ما نکوله شکل سیاق و سباق و لری مخی و روست جمله چه کلمنگو تاس و گرو دا ما غزی سر موافق معنا ورکوی هر کلمه هر لغات تخپل زی سر خپل معنا ورکوی دا دی بخاطر بان تمرین اصلی هدف دا عربی منوال و عربی زدکون کو تلفز صحیح کولو رازو ورپسی دریم تمرین تا دریم تمرین دو تمرین نه مونږ تاسو ته د عربي ژبې نه یا مختلف کلماتو نه مونږ تاسو ته راخستو کغه د قران نه او کغه د احادیث نه بعضی بعضی کلمات مونږ تاسو ته راکړي وو خو دریم تمرین مکمل باید قران کریم آیاتونه مونږ تاسو ته راکړي چې تر څو پورې دغه غلطۍ نه په قران کریم کې مونږ تاسو نه تکرار نشي ځکه د عربي ژبې د زده کړې و فائده د قران کریم صحیح کول دي چې باید عربي زده کوونکي قران کریم صحیح تلفظ کړي او هر حرف د خپل مخرج څخه ادا کړي د دې په خاطر موږ تاسو ته دریم تمرین راکول شوی دی زه آیتون تلاوت کوم تاسو سره متوجه شئ اول تمرین لولم التدريب الثالث التدريب الثالث دریم تمرین استمع وأعد استمع واورا وأعد أو بيا تكرار كلام كتاستا دا استمع كلمة راولي أغا تمرين لازمي دا كيستي وبرخوي أو ردو تزرط لري أو پا كتاب كي هم دا كيستي علامة يا دا كيستي نخا ورقول شوي دا چطرسو تاسو د کیسټ څخه فائدہ واخلئ موږ هم ان شاء الله کوشش کوو حتی لوس د دې څخه د منار اسلامي راډیو څخه تاسو ته دا خدمت تاسو په نظر کې ان شاء الله تاسو په درانه چوپړ کې وړاندې کوو خو د وس مطابق اول اول زایتون لولم تاسو سره متوجه شي بسم الله الرحمن الرحیم فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا مع العسر يسرا بايد منوش عين بايد دخبل مخرج سقه أداش
دویم آیت لولو فلا تعجل عليهم انما نعد لهم عدا مد عين كلمه د خپل مخرج څخه اداشي ترڅو قران کریم کې موږ تاسو غلطي ونکړو صحیح طریقې سره قران کریم تلاوت کړو لکه څنګه چې موږ تاسو څخه غوښتنه شوی او دا به کله کیږي چې کله موږ تاسو عربي ژبې زده کړه وکړو او عربي ژبې صحیح طریقې سره په عربي ژبه باندې تلفظ وکړو درېم آیات عم يتساءلون عن النبأ العظيم بلا يطلبون قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي طول آياتنا دي بخاطر تاستر اول شوی چې ترڅو په قران کریم صحیح تلفظ وشي قران کریم باید هر حرف خپل مخرج څخه ادا شي قل یا ایها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين نتول اياتنا ساستو پارو لچوي او دين بايد لا زياد کوشش عربي زده كونكي وکړي ترڅو قرآن کریم په صحیح طریقې سره تلفظ کړي هر حرف د خپل مخرج څخه ادا کړي کوم حروف چې په مخرجونو کې سره نږدې وي باید ډیر دقیق اوسیږي چې تر څو هر حرف د خپل مخرج څخه ادا کړي او په صحیح طریقې سره یې ادا شي ورپسې تمرین ته راځو چې دا ټول لسم درس دی او دلسم درس برخی دی زمونږ استاد څخه ټول درس غوښتنه دا کوي چې باید د کیسټي څخه واورېدل شي چا سره چې کور کې کیسټي وي او باید هر عربي زده کوونکی هر عربي زمونږ مینوال چې زمونږ سره درس مطابقه کوي او درس اوري الله تعالی دې وکړي چې درس څخه مستفید شوی وي خو باید ځان سره دغه کیسټي ولري ترڅو دغه اورېده د عربي ژبې سره آشنا شي او ورسره په ذهن کې عربي ژبې تلفظ هم صحیح کړي راځو بل تمرین ته التدريب الاول د دې تمرین دوه برخې لرلې اولنۍ الاصوات معنا اوازونه وه دویمه برخه یې مسموع اورېدل وه شش تاوری پاغي باندي پوهيدل و داغي اوريدو پوهيدل الوحدة الثانية دوائما وحدة ثانيا دوائما ثانيا ولي من قول تاسر دوائم راكول كتير تا مخيمي سفيدة زير شو بينز دير شمي سفيدة التا من قول تاسر فلملي سركي أولا راكول شو بورستتنا الأصوات لكل شو ما تستويل چه دغا درس لسم درس دوبر قبان ويشل شو يو الأصوات أو ردل لي أصوات جمد صوت تا معنى أو ردل تجشي أوري دغا أوازونا تلفظ صحیح کول په دغه باندې تلفظ صحیح کول دویمه برخه مسموع اوریدل دی فهم المسموع ته چې اورید هغه څخه استفاده کول په هغه باندې پوهیدل د هغه څخه مفهوم صحیح مفهوم اخستل دی الوحده الثانيه دویمه وحده یا دویمه برخه
ثانیان دویم نمبر موږ تاسو ثانیان معنا دویم نمبر کولی شو. ثانی دویم، اثنین دوا، ثانیان چې کله موږ تاسو وایو دویم نمبر پښتو کې موږ تاسو وایو دویم، دویم درس دریم درس دغسې هم فرق کوي. کله چې په عربي ژبه کې په حروفو کې تغیر راشي، حروفو کې زیادت راشي په یوه کلمه کې، نو په معنا کې هم فرق راځي ورسره. او دغه تغیرات ټول د صرف علم کار دی. یا موږ تاسو مخکې وویل چې عربي ګرامر د دوو مضمونونو څخه جوړ دی چې یو نحو ده بل صرف دی. دغه تغیرات ټول په یوه کلمه کې چې کله راځي دا یې د صرف مضمون کار دی، اما هغه پکې تغیرات راولي. ثانیا دویم، فهم المسموع چې شی چې ته اورې د هغې مفهوم. الدرس العاشر لسم درس، الدرس العاشر لسم درس. التدريب الأول لمرني تمرين. استمع واورا، استمع واورا، ثم ضع علامة صح في المربع المناسب أو بيادة سهي علامة فما خان خالكي كيدا. دغه تمرین د نورو تمرینونو په شان باندې تیر درسونو کې چې لکه سره کم تیر شوی هماغسې تمرین موږ تاسو ته راکول شوی دی. د هرو دوو عکسونو کې باید موږ تاسو یو عکس ترې انتخاب کړو چې چې کیسټه کې اوري هماغه مربع خانه خالي باید چې چې تا د کیسټه وایي هماغه صحیح عکس ترې انتخاب کړه. کومه جمله چې د کوم عکس سره مناسبه وه او تا ته مناسبه ښکارېده په دوو عکسونو کې باید یو عکس ترې انتخاب شي. هدف د تمرین د عربي زده کوونکو عربي مینوالو د سماع قوت قوي کول، د عربي ژبې اورېدو سره آشنا کېدل اصلي هدف د تمرین دی. او تیر تمرین د عربي مینوالو عربي زده کوونکو په عربي ژبه باندې تلفظ صحیح کول دواړه مهم تمرینونه دي چې باید موږ تاسو واورو. راځو تمرین اورېدو ته د کیسټ څخه اورو. لسم درس ته باید په سر نه د اصواتونه موږ سره متوجه اوسئ. الوحدة الثانية الأسرة الدرس العاشر الأصوات وفهم المسموع. أولا الأصوات. التدريب الأول استمع وأعد. عمر، عمار، عليكم، عبد الله، العباس، عمه، سعد. التدريب الثاني استمع وأعد. أليم، عليم، أتت، أتت، أرضها، أرضها، أسير، أسير، أتوا، أتوا، ألم، ألم، يأمر، يأمر، وعد، وعد، يعوده، يعوده، سأل، سعال، تألمون،
تعلمون. سؤال سعال جاء جاع أجزأ أجزع أجزاء أجزاع إرجاء إرجاع جزأ جزع يقرأ يقرع. التدريب الثالث استمع وأعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. عم يتساءلون عن النبأ العظيم. قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. الوحدة الثانية الأسرة الدرس العاشر ثانيا فهم المسموع. التدريب الأول استمع ثم ضع علامة صحيح في المربع المناسب. واحد يصلي. اثنان ابنه. ثلاثة ام. اربعة جد. خمسة مصلى. ستة عم. التدريب الثاني استمع ثم ضع علامة صحيح في المربع المناسب. واحد
هذه شجرة. اثنان، هذا جدي عمر. ثلاثة، أحمد في الغرفة. أربعة، أحمد يقرأ القرآن. خمسة، هذه صورة عمي. ستة، هذه عمته زينب. التدريب الثالث، استمع ثم أشر إلى الصورة المناسبة. من هذا؟ هذا عمي عادل، هو مدرس. أهلا وسهلا. أين خديجة؟ خديجة في المصلى، هي تصلي. أين عمار؟ عمار في المسجد يقرأ القرآن. من هذه؟ هذه أمي فاطمة، هي طبيبة. التدريب الرابع، استمع ثم ضع علامة صحيح في المربع المناسب. واحد، أحمد في الغرفة. اثنان، هو طالب. ثلاثة، هذا جدي. أربعة، هذه أسرة. خمسة، هذه ابنتي. ستة، هذه معلمة. أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. نوى درس شركو يولسم درس دوائما واحدة. الله تعالى دي وكري چه دا اوريدو تخم فيدا اخستيوي او پي پوشيوي است. خطول اصلي هدف دا لازمين دا چه پا كتاب كي صحيح نخد پا صحيح زيكوشي، بلکه خبر باني پويدل دا عربي جي بسر زان اشنا کول، دا غير اوريدو سر زان اشنا کول. اصلي هدف دا اوريدونا دا كتاب داده او دا عربي جي بتلفز دا عربانو پشان کول. اصلي هدف دا اوريدونا هم داده. رزوی ولسم درس ده، درس طول متعلق ده، عنوان هم الكلام ورکړه ده، متعلق ده خبرو سره ده. ده عربی زده کوونکی څخه غواړي چې څنګه به جمله جوړه یا به خپل مرګري سره څنګه محاوره. ده طول دغه برخه ده کتاب ده دویمه برخه ده الاسره عنوان لاندې تمرینونه لري. طول تمرینونه چې کتاب راوړي د کورنۍ سره تعلق لري. راځوی و لسم درس ته ځیل ولم تاسو سره متوجه شي. الوحدة الثانية، الوحدة الثانية، الدرس الحادي عشر، الدرس الحادي عشر، الكلام، الكلام. الوحدة الثانية دوائما برخة العربية بين يدي كتاب شبارس برخي لري. من قلت أسطري أولا برخة واخستة دوائما برخي تا وسرة دليو. فالدوائما برخة كالدرس الحادي عشر معناه يولسم درس، يولسم درس. الكلام معناه خبري، الكلام معناه خبري. التدريب الأول، تبادل السؤال والجواب مع زميلي كما في المثال. تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. معنى لمرنه تمرين، التدريب الأول لمرنه تمرين. تبادل السؤال والجواب مع زميلك، خبل مرغلي سره سؤال جواب بكره كما في المثال. لك سنجد مثال در کرنه. دا چه کتاب پا هر تمرین کی
عربی زده کوونکو دپاره یو مثال ورکوي ترڅو دغه مثال په شان نور مثالونه جوړ کړي او وکولی شي د دې مثالونو د لارې د عربي ژبې د تکلم سره یا عربي ژبه باندې خبرو کولو سره اشنا شي او د هغې سره تعلق پیدا کړي. المثال تاسو ګورو چې مثال کې موږ تاسو ته څنګه مثال راکړی دی. که د مثال څخه مخکې موږ تاسو وګورو عکس دی او د عکس د لاندې درې کلمې راکول شوي. لومړنی د احمد، دویمه المسجد، دریمه یصلي. د عربي زده کوونکو څخه غوښتنه کوي چې تر څو د دغې درې کلمو په واسطه باندې جمله جوړه کړي او داسې جمله چې مخاطب ترې مفهوم واخلي، مخاطب پرې پوه شي. باید جمله مفیده وي. المثال أين أحمد؟ أين أحمد؟ جواب أحمد في المسجد يصلي. أحمد في المسجد يصلي. بختنك أين أحمد؟ أحمد شيرتده. أين أحمد؟ أحمد شيرتده. أحمد في المسجد يصلي. أحمد په جماعت کې مونږ کوي. احمد فی المسجد یصلی. احمد په جماعت کې مونږ کوي. راځو لومړنۍ کلمې ته چې عکس دی، عکس ته لاندې موږ تاسو ته درې کلمات راکول شوي: فاطمه، المصلى، تصلي. غواړو چې دې درې واړو کلمات څخه یا دې درې واړو جملو څخه یو صحیح سوال جواب جوړ کړو. اين فاطمه؟ اين فاطمه؟ جواب فاطمه في المصلى تصلي. فاطمه في المصلى تصلي معنى اين فاطمه؟ فاطمه چیرته ده؟ عربي زده کوونکي د په دې جمله کې خای چ اینا د مذکر او د مؤنث دواړو لپاره یو شان ته استعمالیږي. کوم فرق په جمله کې نه راځي. اینا احمد، اینا فاطمه دواړه یو شی دي، کوم فرق نه کوي. فاطمه فی المصلى تصلی. فاطمه په مصلا کې ده. مصلا هر هغه ځای ته ویل کیږي چې په هغې کې مونځ کیږي. موږ تاسو چې ته مونځ کوو هغې ته مصلا ویل کیږي. فی المصلى تصلی په هغه ځای کې د مانځه په ځای کې مونځ کوي، تصلي مونځ کوي. دویمه جمله جوړو: بدر بیت یتوضا. د عکس نه لاندې درې کلمات راکول شوي: بدر بیت یتوضا. اين بدر؟ اين بدر؟ بدر في البيت يتوضأ. بدر في البيت يتوضأ. أين بدر؟ چیرته ده بدر؟ بدر نوم ده. بدر چیرته ده؟ جواب ورکی: بدر په کور کې ده. في البيت په کور کې ده. يتوضأ او دس کوي. راځو درېمې جملې ته: أين زينب؟ أين زينب؟ زينب چیرته ده؟ زينب في الغرفة تقرأ القرآن. زينب في الغرفة تقرأ القرآن. زينب په کوټه کې ده، قرآن کریم لولي، یا قرآن کریم تلاوت کوي. أين عادل؟ أين عادل؟ عادل في المسجد يقرأ القرآن. عادل في المسجد يقرأ القرآن.
عادل نوم دے ترجمہ اين عادل عادل چرتا دے جواب اور کئی عادل فی المسجد یقرأ القرآن عادل پجمات کی دے قرآن کریم لولی یا قرآن کریم تلاوت کوی داو دست نور جملی باید هر عربی زده کون که در زن سره جوڑ کلی ترسو کولیش پا عربی جبا باندی پا اسانه سره تلفظ کلی او عربی جبا هم دغسی ورو پا ورو باندی یاد کلی پلوی اللامو سپارم.